صدر صاحب گواہ دے دا صدر صاحب تزما ہر ٹائم دے سر پدی بانی جنگی زما دے سر پدی بانی دغی چ دینن کونسل دا ملگری دی مہربانی ہو گدا ملگری تززان سر کینوا دا ملگری تززان سر وڑا دا گواہ دے د سره زما په دې سیس باندې جنگي خو دا وی چیرې مشران براشي کمیټي هغه وی چې کمیټي به جوړو کمیټي به جوړو هغه لکه کمیټي جوړ نه کړل دا موږ په خپل لکه بیا را پاسې په اخر وخت کې وینا شوه دا ټولو ته شوه دا چا کې دې چې چا دا پکې نیم شوه دې ځکه کسان مو پکې پاتې شوی می زه دا غوي معذرت غواړم او بیا خاص کر د سرپرست به چې هغه وګخ کته کړل او دا قافله کې د تو مخه ته قدم واغسو بل د مرګرو تنقید وکړي واقعي خبره دا چې دا سدا لکه د دین مخ کې تاسو لګي لګي مشورې شوي څوک پکې راغلي چاته جواب شوي چاته نه دی شوي دا خبره زه بالکل منم غلطه شته دی چرمین چې څوک جوړي ټول راټولېږي چې لکه موږ د پلان کې چرمین جوړ تاسو خو خره کنه دا سر پیتی ماشته او کنهشته کړه د ټیکټ خبره له وسو په کار دارا چې ټول راټول شوی وي تاسو ټول مشاورت کړی وی چې لکه ټیکټ پلان لور کړو تاسو خوښه ده کنه ده دا زما کلیوال دی سرفراز خان په 2004 کې د کردار شروع کړی دی په 2008 کې موږ میټینګ راغوښتو په هغه وخت کې 15 کسانو په 2008 کې او دغه تصمیم بیا موږ راوستو او هغه بیا پکې تقریر وکړو میټینګ هم وکړو دغه هم وکړو ډېره قرباني ده ورکړې ولې غریب دی ښه ایماندار سړی دی ښه تکړه سړی دی خو غریب دی موږ به دا نه کوو چې مالدار او که د غریب دی موږ به د غریب سره د مالدار په زیره باندې موږ د غریب سره ډېر ودرېږو نو زه درته ریکوست کوم درخواست درته کوم چې دا خلک وایي چې پی ټی آی والا به په کم مخ باندې وډغواړي زه درته قسم خورم د عمران خان په ویژن باندې بابا موږ هر ځلې ورځو په اوچتو سترګو به ورځو خو که حق تلفي د چا شوي هغه ته په دې سترګو کې سترګې اچو مخامخ به ورته دا خبره کو چې بای وانه دې کړه او مار دې کړه د ماري او د داړي او د کرپشن دې په پی ټی آی کې نشته خانه کاغذ موږ صدر کوي او کاغذ ورکر کوي او کاغذ بل کوي کاغذ بل کوي مخامخ برا پاسي مخامخ ورته خبره کوي نن سبا د میډیا د ور دی وروره یو دوه کسان راغوړي پرنس کانفرنس کوي او چې کبه غلط کارونه کړی بلکل بر ملای وای خان ډیکشن د جسو په مدریګي نه غره دا خبره به بالکل غلط وي جلا غریب دی او دا مالدار الحمدلله هر سړی خه مقابله کولې شي چې الیکشن تر هو ته نو هغه بالکل د زړه نه دا وی دی او هر ملګری دی هغه خه مقابله کولې شي ان شاء الله دې سره به مونږ هم لا تړکو او دا د مخکې نه مونږ دې ملګرو ته ویلو یاره چې کوشش کوو چې آزاد و نه درې دوه مونږ کوم خرچه اخراجات کوو او خپل ملګری ته وباسو ان شاء الله روان وخت کې به زمونږ تحریک انصاف او خصوصا بدرګه یو مضبوط طاقت او قوت جوړي خو زموږ ملګري دغه شان په یو لار شو په یو لین شو په یو خبره شو بل کومه خبره چې زمونږ ترمنځ وشي په کار ده چې په هغې امد درآمد بیا موږ وکړو.